السلام علیکم زما خوږو درنو مرګرو دا وګوري لې راغلي ځان د دنیا د خوده بزو د پیا روډ درې دمه دا ولاړې زم نه دی خو ما چیرې تاسو ته دا ریکارډ کوم خو نه ته دا وګوري ډېر زیات راغلي ټول پټې ډکته دا وګوري ډېر خپل ښکاری او ډېر زما خاله په زرګونو دي کاریان بہت ڈر خوشحال ہے ڈر رکھ کر نو بدا دا سائبیریا نا دا روس نا دا دے لا کو نا دے خورا جی او دا دل تو سر نز دے سین دے سین دا پارا را سین دے وہ سر جو خاو بدل تا نستی اخوا مخاما خائی ویلا وی پتے دے بگ اللہ پامان.